ما سره دا د غنمو وړه دي. په دې وړو کې دننه 100 مختلف قسم ته پروټینز پراته دي او دغه ټولو پروټینز ته مونږه په شریکه باندې وایو ګلوټین. څه ورته وایو؟ ګلوټین. ویش به کښېنئ نن ښه. دغه ګلوټین ګروپ بیا په 2 خاندانونو کې تقسیم دی، ملکانان او میاګان. نو ګلوټین په 2 فیملیانو کې تقسیم شوی دی. د یوې فیملی ته مونږه وایو ګلوټینین او بلې فیملی ته مونږ وایو ګلیاډین. ټیک شو؟ دې ته به مونږ ووایو ملکانان او دې ته به مونږ ووایو میاګان. اوس دا وړه مونږ خورو که نه شپه ورځ؟ دا هم خورو، د وربشو والا هم خورو، د رای والا هم خورو. په دې کې خاص کر ډیر دي که نه. دغه وړه چې کله موږ وخورو د روټۍ په شکل کې، نو زمونږ کولمو ته کوز شو میاګان او ملکانان. اوس زمونږ چې کوم قوت مدافعت دی، نو په دنیا کې په 1% خلکو کې د هغې قوت مدافعت د دې ملکانانو په خلاف راوچت شي. وایي دا زمونږ دشمنان دي، یا لکه ظالم بچیه دا زمونږ خپل کسان دي. نه وروره، دا دشمنان دي. دغه قوت مدافعت چې کله د دې خلاف راوچت شي، نو یوه بیماري جوړه شي او سیریس بیماری جوړه شي چې د هغې په میډیکل ساینس کې تر اوسه پورې صحیح پراپر علاج نه دی راوتی. او دغه بیماری ته وایي څه شی؟ سیلیک ډیزیز. هېڅ هم نه دي ګران. د دې بیمارۍ د ایکسپلینیشن خلک له غوندې ګران یادي، هېڅ هم نه دي ګران. راځئ را سره. سیلیک ډیزیز ډېر پخوا د یونان چې کوم ډاکټرانو هغوی له غوندې تحقیق شروع کړ. د بعضې خلکو په خېټه کې درد و، د دوی به خېټه خرابه وه یا به متیازې نه کېدلې، دې زبانې به درد و، ګیس به ورته. نو هغې ته نوم ورکو سیلیک افیکشن. سیلیک افیکشن. بیا وروسته د دې دا نوم بدل شو، د دې نوم رالو کولیکس. کولیکس مطلب د خېټه، دا یونانی لفظ دی، مطلب بیلی. وروسته ته نه بیا نوم بدل شو، نوم یې ورته ورکو سیلیک ډیزیز. او تحقیق په باندې دا وشو چې قوت مدافعت را بیدار شوی دی، زما فوج را بیدار شوی دی، او زه چې کوم خوراک خورم نو هغې خوراک کې فیصله کړې ده چې دا شی زموږ دشمن دی. په دې کې یو پروټین پروت دی، ګلیاډین پروټین دی، چې د ګلوټین فیملی سره تعلق لري، د ګلوټین ګروپ سره، او دې ته یې ویلي دي چې دا زموږ دشمن دی. اوس به ده سره څه کوو؟ لکه چې کله هم ستا قوت مدافعت دا فیصله وکړه چې دا زما دشمن دی، دی بیا خپل دشمن هیروي نه. دا مې تاسو دا خبرې مخکې کړي یو کال مخکې، چې زموږ قوت مدافعت ګوره ډېر مضبوط دی، دا ډېر په میرټ فیصلې کوي، دا بیخي بېایماني نه کوي. ګوره ټکې زه لیکم، خو چې دا نه په ټول عمر کې ایر نه شي. دا به ستاسو ډېره غټه مهرباني وي، ځکه چې دا ټکې به زموږ په مستقبل کې په کار راځي. دې ته ویلی شي اوټو ایمیون ډیزیز. څه مطلب دی د دې ټکي؟ د دې ټکي دا مطلب دی چې زما قوت مدافعت په ما باندې اړم شوی دی او ماته مسله جوړه کړې ده، په ما کې بیماري جوړه کړې ده. حالانکه چې قوت مدافعت خو ما په جسم کې د دې دپاره دی چې په ما باندې د بهر نه څه شی رانشي، بکټیریا رانشي، وایرس رانشي، که راباندې راځي هم چې دا راپاسي ټول او ما بچ کي. خو دلته کې قوت مدافعت چې کله زما خپل پروټینز باندې اړم شي او فیصله وکړي چې دا زموږ دشمن دی، نو بیا به دغې بیمارۍ ته ویلی شي اوټو ایمیون ډیزیز. نن چې دا کومه بیماري وایو دا د اوټو ایمیون ډیزیز. زما خپل جسم، خپل قوت مدافعت زما په جسم باندې لګیا دی، حمله یې شروع کړې ده. دا سیلیک ډیزیز د نریو کولمو بیماری ده. نری کولمو ته به مو اوس کوزومه. دا منځ کې چې دا تاسو کومې کولمې وینئ، دا نری کولمې دي. دا د 20 نه والا 22 فوټه پیپ دی. د بهر دنیا یعنی د خوراک او د وینې په منځ کې چې کوم ټولو نه غټ چیک پوسټ دی چې هلته به چیکینګ کېږي، بیا به سامان وینې ته داخلیږي، هغې ته نری کولمه ویلی شي. دا 22 فوټه پیپ دی او دا پاس چې په باندې کوم دا غټ پیپ دی، دې کې ویکټې جوړیږي، دا غټه کولمه ده، فالتو سامان به دغلته را داخلیږي. د پاس سوړي نه والا تر لاندې سوړي پورې دا ټول پیپ دی، خو دا ځای چې کوم دی دا ټول نه دروند چیک پوسټ دی، د دې ځای نه مو وینې ته سامان داخلیږي. اوس د سیلیک ډیزیز چې کوم دی دا هم د دې ځای بیماري ده، د دې نری کولمې بیماري ده. د دې ځای نه که زه داسې نری غوندې ټوکړه راوچته کړم د دې نری کولمې نه، نو پیپ کې تاسو چې نن وګورئ نو پیپ کې دا حساب دی. دا وګورئ، دا زه نری کولمو پیپ ته اوس ټول پښتانه ورننوتو. هلکه په دې کې دا بزغلی د کوم ځای نه راوخوتو، دا چې پکې دا نری ویښته چې پکې کم دي، د یو ویښته ته ویلی شي ویلس او د ټولو ته په شریکه باندې ویلی شي ویلی. ویلی
تاسو به دې کې د خدای قدرتونه ووینئ چې د یو دا بزغلی اصل کې پروت دی، دا ټول خوراک رالو، پاستا روټۍ وخوړه، خیرات دی ولو، واده دی ولو، چې څه شی دی وخوړو، ټول دلته کې رالو. انزایمز هغه معدې والی دي، اسیډ هم والی دي، معدې تیزاب مال والی دی، دلته کې رالو. اوس دلته کې دا داسې حرکت هم کوي او کیمیکلز او انزایمز هم دلته کې راغلي دي. نو دا ټول خوراک په نریو نریو ټکړو کې تقسیم شوی دی او دا د بزغلی او د منځ منځ ته د ګوټونو ته وغورځېدو. نو دلته کې دا جذب کېدل شروع دي دې ځای کې، دلته کې معامله ټوله شروع ده. خو دغه د غنم په د روټۍ کې به اوس جوړیږي مسله، د غنم روټۍ کې یا د وربشو دغه چې کم دا وړه چې کم دي، په دې کې به دا مسله جوړیږي چې دا روټۍ چې انسان وخوړه، 1% خلکو ته به دا مسله وي. ها ګوره، د 1% خلکو ته دا بیماری ده، سیلیک ډیزیز چې کم دی، دغه بیماری. د دې نه چې کم د ملکانان لاړو، ګلیډین پروټین دی په ګلوټین کې دننه، دغه پروټین چې کله لاندې لاړل کولمو ته، نو څه کټ شو، ځکه چې په دې خو به انزایمز راځي که نه، دا خو پروټین دی، دا داسې پروټین دی فار ایگزامپل. نو دا خو پکې کټ شو، داسې دا پکې نیم کټ شو، چې نیم کټ شو داسې، نو دا داسې دومره ټوکړه پکې پراته ده، دغسې نور هم دغسې ټوکړې پر رالې دلته، چې دلته دغه ټوکړې رالې. نو اوس د دې نه به دا یو بزغلی راوچتو، یو بزغلی زه د دې ځای نه راوچتوم، دا دغه ویښته دي، دا واړه واړه نری کلمې والا، د دې نه چې تاسو دا یو څیز راوچت کوئ، نو د هغې دا شکل دی او د دې د پاسه بیا نور ویښته دي چې دې ته وایي مایکروویلی. دا دی ویلی، دا ویلس دی، دا یو ویلس، دا بل ویلس، دا بل ویلس، دا بل ویلس، خو چې دا یو ویلس زه راخلم نه، هغې دا شکل دی او د دې د پاسه نری نری ویښته نور دي چې دا به زه په مایکروسکوپ باندې ګورم او دې ته ویلی شي مایکروویلی. دا هم د جذب کېدو دپاره الله تعالی د انسان کولمو ته ورکړي دي چې څومره هم خوراک تا خوړلی دی چې دا دلته کې په د ګوټونو ورننه وځي او څه دی را جذب کي. برش بارډر، دې ته برش بارډرز ویلی شي دلته. اوس مسله د کوم ځای راله؟ مسله دا راله چې کوم د ګلیډین پروټین دی، نو په بعضې خلکو کې دغه پروټین یو سړی دلته کې راونیسي. څوک یې راونیسي؟ زموږ قوت مدافعت سیلونه یې راونیسي. تاسو ته چې ما ویلي چې کپټینان دي پکې، میکروفیجز، ډینډریټک سیلز، دا په دې ځای کې ګرځي، تاویږي راتاویږي، وینه ده که نه دلته. نو دغه ډینډریټک سیل دغه ګلیډین پروټین راونیولو، د سره دروازه ده او دې دروازې ته اصل کې ویلی شي ټوله مسله د دروازې جوړه کړې وي. دې دروازې ته ویلی شي هیومن لیکوسایټ انټیجن DQ2 او بله دروازه چې کومه ده دا به والو، د دې نوم دی هیومن لیکوسایټ انټیجن DQ8. دا 2 قسم ته دروازې دي چې دا دروازې په کومو خلکو باندې هم وي، نو لکه چانس پسې واوي چې د سیلیک ډیزیز دی ته ولګي. اوس په دنیا کې د 100 نه والا 40% خلکو باندې دا دروازې لګېدلې دي، خو په دې 40 کې به لګي دا بیماری صرف 1% خلکو ته. جینیټیکلی دا بیماری لکه جینیټیک سسپټیبیلیټي ورته ویلی شي، ډیر زیات ونډریبل خلکو چې جینیټیکلی ونډریبل وي نو هغوی ته دا بیماری لګي. او دا ایمیون ډسریګولیشن دی، لکه اوس تا کې ګلیډین ټولرنس شته دی، ګلیډین برداشت کیږي، جسم ته پته ده چې ګلیډین پروټین دی، دا د خوراک نه راغلی دی، نو جسم هیڅ قسم ته عمل نه کوي. خو 1% خلک داسې دي چې هغوی که ګلیډین کولمو ته لاندې لاړو نو ټول ایمیون سیل په باندې راوچتېږي چې دا خو دښمن رالو. نو هغه دا دی چې څومره هم سیلیک بیماران دي، سیلیک ډیزیز والا پیشنټس دي، نو هغوی کې به خامخا دا 2 قسم ته دروازې وي. دغه دروازې چې کله د دې ګلیډین پروټین سره بایندینګ وکړي نو دا کپټین راوان شو او شاته چاته کې میسیج رالو، جرنیل ته میسیج رالو، دې ځای کې جرنیلان ګرځي. دا ګلیډین دا چې کوم دا یو پروټین دی APC ورته ویلی شي، انټیجن پریزنټینګ سیل، دا هم دلته کې ګرځي او لاندې ورسره جرنیلان هم ناسي چې کوم تاسو ته ما ویلي دي، ټي سیلز او بي سیلز. دغه APC چې کوم دی دغه ګلیډین پروټین راخستی دی او د چا پسې روان شو؟ د جرنیل پسې روان شو. او په جرنیلانو کې به خاص کور دا به CD4 ټي سیلز ته به دی خبر وړي، دې ته ویلی شي هیلپر ټي سیل، مددګار دی. دا چې کوم پروټین ورته رالو په دې د پاسه د ځان سره څه شی لګولی دی، د غنم والا پروټین یې لګولی دی
دې ته وایي ګلیډین. او دا دته رالو چې څنګه چل دی، ته خو دلته کې ناست یې او دلته خو دشمن راغلی دی. څوک راغلی دی؟ ته وګوره دا سړی څوک دی، دا خو زموږ خپل نه دی. ښه ته راکړه ماته د سره چې کوم خپل ریسپټر دی هغې سره د سکینینګ شروع کړو، غنګ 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 سکینینګ شروع شو. چې کله مضبوط سکینینګ وشي او دا شی د ده سره ښه په مضبوطۍ سره لګېدلی وي نو دا اکټیویټ شي. وردي واچوله وروره. اوس تاسو ته ما ویلي چې کله دا کسان اکټیویټ شي نو بیا ډېره غویمه جوړېږي، مسله جوړېږي. دا چې کله اکټیویټ شو د ځان نه کیمیکل وغورځولو، په دې کې دي انټرفیرونز ګاما، دا ډېر خطرناک کیمیکل دی. دی CD4 سیلز دا کیمیکل په دې ځای کې وغورځولو او چې دلته وغورځو نو نور قوت مدافعت سیلز نور رالو چې بھئی راشئ لانجه جوړله، څوک راغلی دی؟ دشمن راغلی دی. کم دی؟ ګلیډین پروټین راغلی. لکه خدای مو تباه نه که په غنم کې مې خوړلی، تنور د پاسه مې خوړلی دی، نه دی دشمن، بیکټریا نه دی، وایرس نه دی. خو نه، هغوی را بیدار شو. چې را بیدار شو اوس به وروره مسله جوړیږي او ټول قوت مدافعت سیلونه به دلته راځي، د خلیې دا علاقې به ټول دا ځای به ټارګټ کیږي او دلته به انفلمیشن وشي، دا ځای به سور شي. کم ځای سور شولو؟ دا ځای سور شوی او وختي چې تاسو ته کم بزغلی وښودلو، دا ځای دا علاقه هم سره شوله، دا هم سره شوله، دا هم سره شوله، دا هم سره شوله، داسې دا ځای ټول سور شو او د هغې د وجې به اوس دلته کې څه چلو شي، دا شکل به بدل شي جوخته. دا نورمل دی، نورمل سړی دی. او چې کله حمله وشي اوټو ایمیون ډیزیز ولګي نو هغې حملې د وجې به دا ځای ټول اوار شي. دا وخوړل شو، دا ځای دا ختم شو، اواري راله. او چې کله دا کولمه اواره شوله نو د دې کولمې خو ډېر غټ کار و. څه کار یې و؟ د دې کار و ابزارپشن، سامان جذب کول. نو د انسان هغه جذب کېدل ټول کم شي، راوغورځېږي. مثلا چې کله هم د غنم روټۍ خوري د ته به لاندې مسله بیا جوړېږي. دغه کې اوارېدو د وجې دته وي خېټه خرابوي، د متیازم نه کېږي، قبضې وي، د ګیس هم وي. او چونکې سامان نه جذب کېږي نو وینې ته سامان نه ځي او زه خو غټېږم د دې خوراک د وجې نو د ویټ لاس هم کېږي، وزن یې راوغورځېږي او انیمیا ورته کېږي، ځکه چې وسپنه هم لاندې جذب کېږي. چې کله وسپنه جذب شي دغه وسپنه به ننوځي هډوکو ته او هلته که په سره وینه جوړېږي. نو چې کله وسپنه نه جذب کېږي نو سره وینه نه جوړېږي نو د انسان چې کوم دی دا انیمیا شي، انیمیک شي. او ویټامین ډي به هم دغه ځای کې جذب کېږي نو ویټامین ډي هم په وینه کې راوغورځېدو په جسم کې. او کیلشیم چې ویټامین ډي د وجې کیلشیم هم راوغورځېږي نو د هغه د وجې د انسان د هډوکو صحت چې کوم دی دا هم ورسره کمزوری شي. دا د سیلیک پیشنټ دغه مسلې وي دته ټولې. ولې؟ ځکه چې دا علاقه یې ټوله اواره شوله. کم ګلیډین پروټین چې ما خوړلی دی په خوراک کې، دغه ګلیډین پروټین دا ولا دغه پروټین دا ګلیډین پروټین شو. نو په کولمو کې تا ته یو انزایم راشي چې د هغې انزایم نوم دی ټیشو ټرانس ګلوټامینیز. دغه انزایم چې کله راشي نو په دې ګلیډین پروټین کې چې څومره هم ګلوټامین امینو اسید دی هغه واړی ګلوټمیک اسید ته، ګلوټامین واړی ګلوټمیک اسید ته. نو هغې د وجې په دې باندې نیګیټیو چارجز راشي او چې کله نیګیټیو چارجز راشي نو دلته ورسره بیا دغه HLA-DQ2 او HLA-DQ8 دا ورسره ډېر په سختۍ سره بیا بانډینګ کوي، ډېر کلک بانډینګ کوي ورسره. او چې کله دی بانډینګ وکړي نو دلته ورسره دغه انزایم هم لګېدلی دی. کوم یو انزایم؟ دغه TTG. او دغه ټول ریکوګنایز شي په دې ځای کې، دا جرنیل یې وپېژني او بیا دا میسج پاس کی بی سیل ته چې څوکه انټي باډیز جوړ کا. نو دا د دې خلاف هم انټي باډیز جوړ کی، خو ورسره د دې خلاف هم انټي باډیز جوړ کی. دا کوم انزایم دی؟ د دې نوم دی ټیشو ټرانس ګلوټامینیز. نو د سیلیک پیشنټ په جسم کې به خامخا NTTTG انټي باډیز پراته وي او د دې په ذریعه باندې شناخت کیږي چې او دې سړي ته سیلیک بیماری ده. دغه بیماری دپاره به د کولمو نه نری غوندې ټوکړه راخلې، بایوپسي به د دې کېږي، هغه به کتل کېږي لاندې په مایکروسکوپ باندې چې د دغه بوزغلی چې کوم دی، دغه ویلی چې کوم دی دا خو ډسټرای شوی نه دی، کټ شوی خو نه دی، په دې خو حمله نه ده شوي، د دې شکل کې خو اټروپیک کنډیشن خو نه دی راغلی. او ورسره د په جسم کې به NTTTG انټي باډیز هم پراته وي. اوس د سیلیک بیماری د مریض سره به څه چل کوو، د علاج به څه بندوبست وي. نو دی به هغه اوړه نه خوري چې په هغې کې ګلوټین پروت دی. فی الحال دغه علاج دی، د دې علاج نشته د دې بیماری.
د دې صرف کیور دی، پریونشن دی، حفاظت، چې ګلوټین مه خوره په خوراک کې، یعنې دا وړم مه خوره، په دې کې ګلوټین پروت دی، د دې نه به ګلوټین لرې کوې، هغې به خپل څه ګلوټین فری خوراک به وي، یا به دا وړ بیخي بندوي په ځان باندې، چې لږ غوندې ګلوټین هم تېرېږي نو دننه انفلمیشن جوړېږي. ښه اوس آیا لیبارټریو کې د دنیا په لیبارټریو کې داسې څه د دې دپاره څه علاجونه روان دي، څه پریکټس کېږي، داسې څه کوشش روان دی؟ او کوشش روان دی. څنګه روان دی؟ علاج سره به څه چل کوو؟ څه داسې سوچ دی ستا په ذهن کې چې مونږه د سیلیک بیمارۍ علاج راوباسو؟ نو علاج به داسې راوباسو چې دا ټول بوزغلۍ راوچت کا، ته راوچت کا دا بوزغلۍ د دغه ځای نه، دا والا، دا یو، داسې، دا بل، دا بل، دې ته ویلی شي ویلس ویلس ویلس. د دې د پاسه چې دا کم سیلونه داسې لګېدلي دي که نه، نو د دې منځ کې وت دی، ګیپ دی دلته، دې ته جنکشنز ویلی شي. دا تا چې کوم په غنم کې دا پروټین خوړلی دی چې دا تا ته مسله جوړه کړې ده، دغه پروټین په دې ګوټونو باندې ننوځي، او په دې خولیې کې او په دې خولیو کې پروټین پراته دي چې هغې ته زونولین ویلی شي، زونولین پروټینز پراته دي. دغه چې کله هم ستا جسم ته خوراک در ننوځي که نه، ته چې څه خوراک کوې، نو دا سل او دا سل یو بل نه ځان لرې کي، نو دا منځ کې دا ګیپ سیوا شي، او په دغه ګیپ باندې دننه تا ته مواد در ننوځي، نو د دې غنم دا پروټین هم تا ته په دې ګیپ باندې در ننوتو. اوس ما ته داسې دوایي په کار ده چې هغه زه وخورم او دی ځان لرې کوي نه، بلکې دی ځان یو بل ته نږدو کي چې دا ګیپ ختم شي. چې دا ختم شي نو ما ته به د غنم دا پروټین لاندې راننوځي نه. نو هغې د وجې اوس چې په لیبارټرۍ کې کومې خبرې روانې دي، نو هغې ته ویلی شي زونولین بلاکرز. دغه دوایي ده، دا دوایي چې کومه ده دا اوس فلحال په لیبارټرۍ کې چالو ده، یا انسان ته نه ده ورړولي، په دې باندې کار روان دی. په دې ته ویلی شي لیرازوټاید اسیټیټ. په دې لیرازوټاید اسیټیټ کې څه چل دی؟ دغه دوایي به دلته کې د زونولین پروټین چې کوم دي دا به د یو بل نه لرې کېدو ته نه پرېږدي، بلکې دا به دغسې ټینګ پراته وي چې کله انسان دغه دوایي وخوري، او دا منځ کې به ګیپ نه جوړېږي. چې ګیپ نه جوړېږي نو ګلیاډین پروټین به تا ته در ننوځي نه. اوس دلته کې سوال دا دی چې به دا نور مواد سره څه چل کوو؟ موږ په خوراک کې خو صرف ګلیاډین نه دی، هغه نور قیمتي مواد چې مې وخوړه هغه به څنګه جذب کېږي؟ نو هغه دلته کې په دې زیاتر مواد تا د سل ته ډایرکټ ورننوځي، داسې ورننوځي ډایرکټ، او څه مواد غټ غټ چې کوم دي هغه په دې په دې جنکشنز باندې ورننوځي. اوس جنکشن خو تا بند کړو نو هغه مواد به نشي ننوتلی، خو دا اماینو ایسیډز او دا ګلوکوز وغیره دا به سل ته ډایرکټ د ډیفیوژن په مدد باندې دلته کې راننوځي. سیلیک ډیزیز دپاره چې کوم بل کوشش روان دی هغې ته ویلی شي انزایم تھراپي. یعنی یو کیپسول دی ما جوړ کو، په دغه کیپسول کې څه شی پراته دي؟ په دې کې ما سره انزایمز پراته دي چې هغې ته ویلي ګلوټینیزز ورته ویلی شي. ګلوټینیزز د انسان والا انزایمز دي، ما په بیکټیریا وغیره کې جوړې کړي دي. دغه انزایمز دي ته جینیټیکلی انجینیرډ انزایمز ویلی شي. دغه انزایمز ما په کیپسول کې واچولو. دغه کیپسول ما د روټۍ نه 2 منټه مخکې وخوړل چې لاندې معدې کې د انزایمز تیار شي، رډي شي، بیا ورپسې زه روټۍ ور اچوم. نو روټۍ کې چې څومره هم ګلیاډین پروټین دی دغې باندې څوک رالو؟ دغه سړی رالو چې کومه ګولۍ کې ما خوړلی دی، او دا ټول یې کټ کو. نو څه زما جسم خپله کټ کوي او څه به دا انزایم کټ کوي، نو ټول ګلیاډین پروټینز به کټ شي، او د دې په خلاف به بیا زما خپل چې کوم قوت مدافعت دی دا به په باندې نه راوچتېږي. خو دا انډر پریکټس دا خبرې روانې دي، داسې نه دی چې که نه مارکیټ ته دا علاج یې راوتی دی. بل د دې څه پریکټس دی؟ بل چې د دې کوم دی ایمیونو تھراپیوټیک ویکسین، خپل قوت مدافعت ته، خپل جرنیلانو ته کنټرولډ معمولی د ګلیاډین پروټین خودل دي، کنټرولډ هر وخت خودل دي، ایکسپوژر تھراپي غوندې. نو کنټرولډ ایکسپوژر به ورته کې د ګلیاډین پروټین چې ستا دغه CD4 سیل څه شي چې دا ډي سینسټایز شي. سینسټایزیشن مطلب حساسیت، چې څنګه ستا CD4 سیل دغه ګلیاډین پروټین وویني بس دا एकदम راوچت شي، ټولو ته اعلان وکړي چې راشي دشمن راغلی دی. دې ته ویلی شي سینسټایزیشن. خو چې کله ته بار بار دغه په کنټرولډ اماونټ کې یا خپل پروسس کې دغه چې کوم ګلیاډین پروټین دی دا دی ته خای، نو بیا دی به اوده شي، دی به بیا په سر ټیم کې هار ومني چې مړه ورکې که دا خو هر وخت دی راځي سړی، دا خو زموږ لکه چې خپل سړی دی. دې ته ویلی شي ډي سینسټایزیشن. الرجي وغیره کې هم دغه عمل کېږي. دې ته ایمیونو تھراپیوټیک ویکسین ویلی شي. دا هم انډر ابزرویشن دی، انډر ټرایلز دي دا خبرې. خو فی الحال د سیلیک بیماری یا پروپر علاج نه دی راوتی، صرف دغه علاج دی چې بس ګلوټین مه خوره په خوراک کې.